ما خو لیږلی ولا نو فکر کوم چې ډېرو به لوستي هم وي. شیشو اکا د پاخه عمر خوشطبعیته سړی وو، خو ډېری وخت به ځوانان پرې راپنډ ول، ځکه چې ډېرې پخې پخې خبرې به یې کولې. تل به یې تورې چشمې، یعنی عینکې، په سترګو وې. شیشو اکا به عینکې شیشې بللې، نو ځکه به د کلي ځوانانو او سپین ږیرو دی شیشو اکا بالو. شیشو اکا به په کال کې دوه ځلې تبلیغ ته تللو او پنځه وخت به یې لمونځ هم جومات کې کولو، خو له ملایانو سره یې هیڅ نه و جوړه. د ملایانو په خبرو کې به ورلوېدلو او ځینې وخت به خبره شخړې ته هم ورسېده. د کلي د لوی جومات ملا به ځوانان جهاد ته هڅول او ډېر ځوانان یې د جنګ سنګر ته هم لېږلي ول، چې شیشو اکا به مخالفت ورسره کولو او ډېر ځوانان یې له جنګونو راګرځولي هم ول. یوه ورځ شیشو اکا له پټو را روان و د لوی جومات خواته. چې راورسېدلو د مازدیګر لمونځ ترې قضا کېدلو، نو جومات ته ننوت. ملا صاحب ته لسګونه ځوانان ناست ول او دا خبره یې ورته کوله چې جهاد تر قیامته فرض دی او څوک چې شهید شي د دوزخ اور پرې حرام شي، او له ځان سره د خوشي هغه اویا کسان هم جنت ته بیایي چې دوزخیان وي. شیشو اکا په لمانځه سمپونه شو او په لمانځه کې وغوړمبېدو چې ملا او ورته ناستو ځوانانو هم واورېد. کله چې شیشو اکا سلام اړولو، په دې وخت کې ملا دا خبره کوله چې د انسان د اعمالو دارومدار د هغه په نیت دی. نو که تاسو کوم غلط کار هم وکړئ، خو چې نیت مو شوي، خدای به اجر درکړي. شیشو اکا دعا پرېښوه او غږ یې ور وکړ چې ملا صاحب، دا ځوانان مه بېلارې کوه، دا خبره داسې نه ده، بلکې یوازې په هغو اعمالو کې د عمل دارومدار په نیت دی چې د بل انسان حق ونه خوړل شي او یا نورو ته ضرر ونه رسیږي. ملا صاحب پرې ورغبرګ شو چې ته تر قرآن او حدیثو ښه پوهېږې. ناس ځوانان هم شیشو اکا ته په کار شول، خو مخکې له دې چې خبره خرابه شي، شیشو اکا له جومات راووت. د وتلو په وخت کې وغوړمبېدو، ویل یې چې که هر کله وو، ستاسو دا د ګیډې دین به مو تباه کړي. دوه ورځې وروسته سهار وختي غوریز شو. شیشو اکا چې راپاڅېد، نو له دې خبرې سره یې ټکان وخوړ چې د لوی جومات ملا له مېرمنې سره چا وژلی دی او یوازینی زوی یې ورک دی. د کلي ټول خلک د لوی ملا صاحب په کور کې راټول شول. چا ویل چې دا کار د جهاد مخالفینو کړی دی، او ځینو بیا د استخباراتو کار بالو، ځینو شخصي دښمني ګڼله. هر سړی په دې لټه کې وو چې وژونکی معلوم کړي. شیشو اکا له خلکو وغوښتل چې د قاتل معلومول او نیول د دولت کار دی، دوی باید صبر وکړي. د ملا ځینو شاګردانو په چیغو چیغو ژړل او ویلې چې تر هغه وخت به قرار نه کینی تر څو چې خپل استاد بدل نه وي اخیستی. ځینې کلیوال او د ملا صاحب پر زوی پسې لاړل چې هغه عمومي. لږ ځنډ وروسته د کلي ځوانانو د ملا 13 کلن زوی چې دماغي تکلیف هم لرلو، له هغې چړې سره راوست چې ملا او میرمن یې پرې حلال شوي ول. خلک حق پک پاتې شول. هلک په ورین تندي او خندا وویل چې د مور او پلار حق یې پر ځای کړ، هغوی یې شهیدان کړل او جنت ته مې ولېږل. ما دا کار په ښه نیت کړی دی، پر ما زما مور او پلار ډېر ګران ول او تر جنت ښه ځای نشته، نو ما خپل مور او پلار ووژل چې جنت ته ولاړ شي. ای خلکو، مبارکي راکړي چې ما هم جنت وګټلو، ځکه چې هغوی به په هغو اویاو کسانو کې ما هرو مرو جنت بیایي چې هر شهید یې له ځان سره بیایي. پولیس راورسېدل، د هلک لاسونه یې وتړل. د شیشو اکا نظر په هغه دیوال ولګېد چې ملا صاحب خپل لاس پرې لیکلي ول چې د اعمالو دارومدار په نیتونو دی او هر شهید به له ځان سره او یا دوزخیان جنت بیایي. له ځان سره وغوړمبېد او د کور په لور روان شو. همدومره ولا مننه. اوس به څوک وایي؟ ها، پلوشه جان، مهرباني، پلوشه جانې.
مننه ډیره ښه کیسه وز مو ډیره خوښه سوه نور زه ځان ته حق نه ورکوم چې په نظر ورکوم یا څه ووایم خو دا ډیره کیسه ډیره خوندوره وه د ما ډیره خوښه سوه مننه مهرباني نو تنای صاحب مهرباني سلامل صاحب ما خو کیسه زمام ډیره خوښه شوه خو یوازینی شی دا دی چې مونږ خو دلته معمولا دا ځینې ملګري چې د کیسې هنر زده دی له تاسو نیولې تر سعید صاحب او حیات صاحب او دا نور ملګري دوی بیا نو په دې برخه کې د دوی همکاري ډیره ضرور ده چې مثلا هغه نیمګړتیا او دا شیان په ګوته کې زه فکر کوم چې که چېرته داسې تخنیکي او فنی لاره ورته په نظر کې ونیسو نو کېدای شي ځینې نیمګړتیاوې ځکه داستان ډیر ښه و دا زمنګ د ټولنې د بیسوادۍ یو بیلګه او دا پیغام هم لاره چې وایي چې چاکان در چاست یا وایي چې کوهی مکینه د بل سړی په لار کې کنه چې رستا به د کوهی په لار شي لار شي نو خبره ده دغه ډیر ښه پیغامونه وو پکې او په څنګه زما دام خوښه شول چې دا شیشو اکا ته ویل شیشو اکا ویلې دا هم ډیره جالبه کیسه وه خو یوازینی شی چې هغه ملګری به ووایي ما ته داسې ښکاره شوه که څه هم زه خو کیسه لیکوال نه یم خو داسې راته ښکاره شوه چې یو څه دغه تخنیکي او فنی نیمګړتیاوې او دغه قالب یو څه پکې کمزوری شانته و داسې معلومېدل لکه مثلا یوه عادي کیسه چې یو څوک کوي مثلا د یو چا هغه وایي ځکه کرکټرونه پکې صحیح نه وو بارز شوي که نه نه وو په ډاګه شوي مثلا هغه هغه چې وو کنه په اصطلاح ډیالوګ پکې کمزور شانته وو دغه هغه څه وو چې زما په نظر چې سعید هغه خروټې صاحب ورته پام وکړي ځکه دی ډېر ښه پیغامونه را پیدا کوي خو دغه تخنیکي او فني برخه کې لږ پیاوړي شي فکر کوم چې لا به ښایي نو دا ته وای نه پوهېږم نو وګوره دا هم نه پوهېدل و نفرین نفرین څوک بل څوک وایي سلام صاحب زما خپل دا کیسه ډېره زیاته خوښه شوه یو خو خوبی دی کې و چې د معاصر وخت سره ډېره برابره کیسه ده کنه ځکه چې د احادیث او قرآن شریف او آیتونو نه غلطه استفاده کیږي سو استفاده کیږي خصوصا همدغه مسله د شهادت چې افغانستان کې هره ورځ خلک مري بیا خلک مبارکي ورکړي چې مبارک چې زوی د شهید شو یا پلار د شهید شو دغه برداشت د دې قصې دا واقعا هم که باید ډېر زیات تبلیغ شي باید ډېر زیات شریک شي خلکو سره ځکه چې دا ډېر یو ښه پیغام لري ځکه چې دا خلک خلکو ته د شهادت مبارکی ګانې ورکوي نو دا خو ده چې همداسې خپله باید شهیدان شي او اول دوی جنت ته ولېږول شي ځکه چې زموږ ډېره لویه بدبختي د ټولنې همدغه ده چې دغه شهادت راباندې ډېر زیات ګران دی د ژوند نه او دا قصه کې دا ډېر قوت شته البته تڼۍ صاحب خو دا خبره وکړله کرښتیا هم دی کې لږ زره نور کار وشي هغه کوم قصې چې تڼۍ صاحب وویلې چې پکې اضافه شي دې قصه کې ډېر زیات قوت دی او ډېر مؤثره تمامېدلی شي مننه خروټه صاحب چې قصه دې ترتیب کړې وه بل څوک سلامل صاحب مهرباني اجازه ده او مهرباني و داغه ده زه ټول نه زیات خوشاله په دې باندې سم چې د مولا صاحب شهید شوی ده زه هم د دې خسي قوت هغه ده ته خروټ صاحب او ټول اله بلا هغه زما چې کوم ازره ده اغه اله اله یخ کړه دا کنه مولا صاحب چې دا مولا صاحب ډېر ښه سړی ده او خر شهید شو کنه او غل ده او وای څه چې کری هغه بری به کنه اما ټول خبره پم دی کنه او پات شو نور زیاتې خبرې په دی باندې نه کوم چې هغه وکړه دا سپین صاحب دا ځل شان ورته ویلې او دا شان ډایلاګ دا برخه چې لکه کوي شي او ډېر خپل ګلالۍ کیسه ده او په زړه پورې کیسه دغه تیرې کیسې نه دا ډېره ښه کیسه ده او ټول نه ښه خبره د شهادت ده او دغه ښځه باندې خفه شومه غریبه باندې او دغه ملا صاحب خره چې جنت ته لاړ دی نه دغه باندې ډېر خوشحاله یم ځکه چې ملا صاحب خلکو په جنت کې تشویقول نه ډېر خوشحاله په دې باندې جنت ملا صاحب جنت ته لاړ دی ډاکټر صاحب مهرباني
غږ دې نه را دي لکه څنګه هغه خلاص کړ څه ورته دا مایک دې وسم وسم نه کنه او دا خروج چې به زما دې د خخيږي ډېر خلې جبې او بیا دا شیشو اکاده نوم چې دې د خپل دې خوندور نوم په کیسه کې د کیسې جبې زما خو خښوه ده زه صرف او صرف یو ارز لرم او هغه دا دی چې هیڅوک مو وژنې ما مولا وژنې او ما مذهبیت وژنې او ما منصبدار وژنې ما افسر وژنې پوهې کوي زمونږ تر ټولو لوی دشمن جنگ دی زمونږ دشمن مولا هم نه دی مولا جهالت هم نه دی طالب هم نه دی طالب جهالت هم نه دی زما تر ټولو لوی دشمن چې دی هغه جنگ دی د جنگ خلاف چې څومره لیکي وی لیکي مې د افسر خلاف لیکي مې د منصبدار خلاف لیکي مې د مولا خلاف لیکي ځکه چې بیا ادبیات چې دی هغه بیا پارتیزان کیږي ادبیات ما پارتیزان کوي صرف او صرف ما ارز داري نور دا شخص بل خوخه نو که څوک څنګه وایي زبې او څوې دوی دا شي زبې او خوخه څوک خزه بیا له تاسو سره خبر یو کوم زما مهرباني زما غو یو خدا کیسه بینوانه په دې کیسه کې چې زما خراب یعنی هغه ټکی چې لستون کای کیسې لستلو ته یا کیسې اورېدلو ته واڅي دا کیسې ښه شروع شوی او بل د کیسې پیغام چې د دوستانو وي د د رحمان بابا شعر مری کلام دا چې سلیم ویل دا متل کری او ریبل مګر څه شي چې په دې کیسه کې هني صبر ته اشاره وکړه نور ورته وکړه دې ټیکنیک ته او زه به د ډاکټر صاحب په برا سویان زمونه دي سچون ډیر په دې معنی جذابه ده چې دلته د ملا مسله ده د ملا مسله یو د جنگ سره تړلې مسله نه ده ډاکټر صاحب د وژلو خبره نه ده ملا یو کرکټر دی چې یعنی واقعا چې څومره کیسې پولی اصلا ملا خپل یو ټاپیک دی او د ملا چې سره کم لازم نه لانه دی پیژندل شوی هغه چې لا ډېرې پیژندلو ته ضرورت لري د ملا لپاره اولین ځل په زمونږ په ادبیاتو کې په پښتو ادبیاتو کې چې چا ملا معرفي کړی غني خان او هغه د دې نه معرفي کړی چې ملا نقشې چې هغه منفي نقشې چې په هغه وخت کې کوم هغه کړی دی خدای اوس یو بل هغه دی بل ټاپیک دی نه غواړم ملا مې له ډېر هغه شمه چې دلته دې په نامه کیسه کې هغه د ملا او د کرکټر رابطه ده دغه کې دا فضا صحیح نه ده اول دا نه معلومیږي ملا څه چې صحیح ده د ملا مخالفت کړي دا مخالفت نه ده چې په اسانه نه وځي دا په یو باس باندې او دومره جدي باس او تا داسې نه ده وښودلی چې دا د دغه حکومت د چتر لاندې دلته دا ملا امام دی او خلک هغه تاسی څورتي جهاد تاسی او کدا په هغه کې دی څورته وای په د طالبانو د حاکمیت لاندې دا ساحه ده دا ډیره نه لوازي په دغه حساب باندې که د طالبانو د هغه ساحې لاندې نو د یو مقتدي د هر څه کیدای شي په یو کې ردی ته په فضا جوړی د یو منطق ورکی دلته ته منطق نه دی دلته دا کیسه یو ډول شواري سوې ده نو دغه دا مسالې ته ته بعد او نور خصو کې پام راوړی بعد دغه د کرکټرونو ټکر ته دا ټکر ته بعد طبیعی دا باید طبیعی دی تا باید زمینه جوڑا کری دی تا فضا باید جوڑا کری دا فضا دل تا گیره ناکام دا دونو زمان دوگ ما خبری بی بل تو کت کم چوائی نو میرا بانی دو یو وارا خبر کسی کولیشم اگر داده چی منگ تا دیر لویا
هڅه په وړاندې پراته ده هماغه هڅه چې یورپ وکړله یورپ 1500 کاله د خپل جاهل پادری سره جنگ وکړ خو په علم یې ورسره وکړ تک شک نشته فرانسې انقلاب ډېر خلک مړه کړل ورسره یې ساینس پوهان هم مړه کړل خو په لویه کې د یورپ سکالران او پوهان چې وو هغوی د یورپ ذهنیت بدل کړ همدغه کار باید موږ وکړو ملا وژنه مه ملا بدل کړه څه چې دی د ډکټیټر مه وژنه ډکټیټر بدل کړه خلقې او پرچمې مه وژنه ځکه چې هغه د دې ملت بچی دی د هغې په ځای باندې ورسره کښېنه ورته وایي چې ته ما واوره زه به تا واورم اخواني مه وژنه ځکه چې د ملت بشی دی تعلیم مه وژنه ځکه چې د ملت بشی دی اصلاح یې کړه دا اوږده لاره ده ډېره اوږده لاره ده او ستاسو خبره بیخي په ځای ده چې موږ په تادۍ کې یو وخت نه لرو خو زما سره یېره دا ده چې وینې به په وینو باندې نه وینځو ځکه چې چرته هم وینې په وینو وینځې خبره خطرناکه کېږي وینې به د زغم او صبر په اوبو وینځو بل لار نشته موږ سره مشکل کار به خو دا قصه چون اوسنۍ حالاتونه د ملا یو کرکټر دی رښتیا چې خلک وژلو ته هڅوي نو هغه چې نور وژلو ته هڅوي بس یو ژوند رااخلي څنګه چې روان دی دا د دغه ژوند یوه هنداره ده نور هڅوي خو دا ایري چې هغه لکه تاسو چې دوستانو کې وي هغه کوي چې نورو ته څنګه ځنی وخت پوښتنه کوي او زه فکر کوم چې دلته دغه خبره دا چې اوس دی څه رقم کیسه ولیکي او کوم اهداف تعقیب ته دا کیسه دا لکه د هغه یو کیسه یا شعر راشه چې دی دا څنګه د مخه دا څه ورته وي هنر دی او دا هغه ما هغه ته راځي چې موږ د هنر نه څه غواړو هنر د هنر لپاره او هنر د ژوند لپاره هنر د څه شي لپاره دا یو یو بل باس دی خو زه فکر کړم دا کوپاړو چې هنر د هنر لپاره هنر چې څنګه دی ژوند څنګه چې بیا هغه سي هغه سي باندې منعکس کړو او دا چې څوک کوم برداشت نه کوي دا خو بیا بل خبره ده په پرته چې مانی دا وو مهرباني خبره کولی شم نو مهرباني او دلته دغه یو څو خبرې مانه چې پات شولې دغه کیسه کې خروټه سب چې کوم خبره کې زکه چې او دا چې تشریعات چې ورکی دغه تشریعات په کیسه کې زما فکر سره خنې زکه لستونکو ته خنخ کاریږي زکه چې دا څه معنی لري چې لستونکو نه پويږي ټول تشریعات ورکی په کیسه کې انزور وړاندې کول په کار دي نه تشریع کول په کار انزور وړاندې کچې انزور خبرې وکي او تشریح چې ورکی به تشریح په کیسه کې ډیر خسته کون کیږي دا که بيخي داسې شي راځي چې سره خسته کیږي دا وایي چې ته ماته تشریح ولې کوي ماته وړاندې کوي او شي همدغه خبره موږ کوله دا او دا یو دا او بل د دې کیسې پیغام ډیر واضح ده زما فکر سره مولا ته وایي چې مولا صاحب دا کار وکوا په دې کې ته غر کیږي سوځي کی او زکب کې وسوځي ده دومره خبره ده بس او دا یو کیسه ده چې ویل کیږي اخودل کیږي نه کنه دا هم یو دې کیسې یو صورتو وي کمزور ایټه دی ډیر اوس ما په نظر سولمل صاحب داسې کېدای شول چې خروټي صاحب دغه کیسه یو برخه پاتې ده چې هغه هم لکه په سیلی کلی وي هغه دا چې یو برخه د دې دنیا او بل دا چې ملا سره په غي دنیا کې څه وشول دایم باید لیکلی وي دا موضوع د کیسې نه موضوع باندې خلک ډېر هغه شول کنه خو هغه دې چې ملا پکې شهادت شته نو هغه ټول د ملا پرابلم هم دا دی چې کله د ملا خبر راځي بل هر څه شیخ خلی ځان سره اوس کته اصل کیسه هغه لیکنه ته براشو دا کیسه چې دا کله کیسه دا کله لیکل شوی دا ډېره خجبه دا ډېره خروانه خروج سایت د پپاراکوی په دې کې یو شی چې دا د مولا زوی چې دا وژنه کوي یا د خپل پلار او مور په شاته درسوي دا خبره
یو څه لنډه راپر شوې ده. د دې لپاره باید یو څه نور تفصیل ورکړل شوی وای چې دا چې لوستونکی دا حزب کړی شي چې دا هلک ولې دا کار کوي. د دې لپاره دا کیسه باید لږ څه اوږده شوې وای. کولی شي تاسې هر شی مثلا لکه هری پاتر یا مثلا لورد آف دی رینګز و هر رقم کیسې هر رقم تخیلي دنیا رامنځته کړي، خو په داسې شکل باید رامنځته کړي چې لوستونکی یا لیدونکی مو باور پرې وکړي. نو په دې هغه کې دغه د باور خبره وه که چیرې دا کیسه په همدې اندازه باندې چا ورته خروټي صاحب ته ویلي وه چې دغه څو تورونه څو کلمونه به وړاندې نه ځي، نو بیا دی مجبور و چې دغه د هغه کیسه په بله بڼه باندې هغه کړي، په بل دغه د وژنو د وژنې کیسه په بل شکل باندې راولي چې هغه کېدای شي څوک نه وي کې په دې چې ډېر یعنې ډېر موضوعات په ډېر کم ځای کې ځای شوي دي. دا لږ څه سا غواړي دا کیسه، لږ څه باید وسپړل شي. برعکس د سلیم خان کیسه چې وه د حیات صاحب، هغه بیا وړه تقریبا وړه موضوع خو ډېره بیا سپړل شوې وه. د سټرکچر زه به لږ نن د بحث کې به لږ څه ډېرې خبرې وکړم، بیا په دې چې په راتلونکي هغه کې به زه تاسو سره نه وم. ګرچې ما ته د لیکوال په سترګه څوک نه ګوري، خو خیر هغه خپل زده کړې خپل مسلک مې چې دی هغه به زه تاسو سره په نن غونډه کې شریک کړم. هغه دا دی چې د بېرته د سلیم حیات کیسې ته چې لاړ شو، په هغه سټرکچر لحاظ هغه لوستونکي ته دا ونه ویل چې دا کس احسان په څه نیت باندې ځي. دا یوازې دومره خپلو ملګرو ته وایي چې زه به ځان درته ثابت کړم یا زه داسې وړتیا لرم. که نه که چیرې تا ویلي وایي چې په اول کې چې ښه زه به خیلا شم دغه کار به وکړم، دا په دې دا د هغه د ډرامې ډراماتیک آیروني چې ورته وایي هغه له منځه نه وړي. ډېرې کیسې دي چې ته مجبور یې چې هغه خپل هغه سسپنس پرېږدي آخر ته، خو ځینې دي چې بیا ته باید په اوله کې خبره خلاصه کړي، نوره توصیف او نوره کیسې ته شروع کړي. بس همدومره. او د سعید صاحب کیسې ته وخت و خو تخه که نو د کابل تقریبا پاو کم یولس بجې دي. مننه سعید. اوبخۍ مخکې دي چې تاسو بله هفته بله هغه کې چېرته یاستئ؟ زه کېدای شي په سفر کې وم، د ما هغه به موجوده ده، خو بس هېڅ نه کوي چې دومره ونډه ما نه درلوده، نه مې چې ډالۍ کړې دي، نه مې کومه ښه خبر چا ته کړې ده. نه ته ولې داسې سولمل صاحب، زه کولی شم د دې یو یادونه داسې کوم چې ما ته په خپله خروټه ډېر ځوان ښکاره کېده، او ما فکر کاوه چې ډېر عمر به په اروپا کې تېر کړی، لا به د افغانستان او د ادبیاتو سره دومره هغه ونه لري، خو دا کیسه ما ته ډېره پخه ښکاره شوه. داسې پخه کیسه چې لکه په کیسه چې ډېر کار کړی، یعنې ډېرې لوستې مې ډېرې کیسې، او دا یې ډېره ښه لیکلې وه. چا چې پرې انتقادونه وکړه هغه خو د خپل هغه دی شاید برداشت پې همدغسې و، خو ما ته داسې ښکاري چې ملا په خپله د ډېری وخت په افغانستان کې د کلي اصلي اوسېدونکی نه، یعنې شیشو اکا چون د کلي قومي جوړښت کې یو څوک دی، کولی شي ملا ته دغسې په زغرده خبره وکړي. یعنې دا ملا شاید د دې کلي اصلي اوسېدونکی نه، یو بل ځای نه راغلی ملا وي، داسې خبرې ورته په اسانه دا کلیوال کولی شي. بل څه چې ډېر مهم دی، ملا چې ځوانان هڅوي هغه ته جهاد ته لایق د خپل زوی هغه ته پام نه دی، چې دی هم داسې یو شي ته د اغېز نه لاندې راتللی شي. هغه دی چې په آخر کې خپل زوی راسن جنت ته لیږي او هغه کوي. یعنی د کیسې پیل او پای دواړه ما ته په زړه پورې ډېر خوند یې راکړ. خروټي آفرین، واقعا یې ډېره ښه کیسه کیسه لیکلې وه. که په ځان کار وکړي په راتلونکي کې شاید یو ښه لیکوال ترې جوړ شي. دغه و زما دغه مننه. خو دا زمونږ دغه کنه ته خو پوهېږې به دې.
بل څوک ما ته دې خبرې اجازه شته او د څو خبرو یې ست مهرباني مهرباني ګوره د خروټي په ژبه او په اصطلاحاتو کې خو سویل کفر دی علي ژبه روانه ژبه اصطلاحات یې خواږه دي دا ټول شوینه علي دي زه د ډاکټر صاحب خبره یو ځل بیا تکراروم بیا یې ورسره منم او حق خبره هم دا ده لیکوال باید وژل ونه کړي او کملا یا بل کریکټر یا بل کریکټر دې موږ دې کیسو ظالم هم یې نو لیکوال باید ظلمونه کوي یعنی هغه کار سي مولا کوي ک لیکوال ما هغه کار کوي نو بیا فرق کې پاتې نه شو دا یو خبره بل ارز می دا او دغه تخنیکی ارخي یو خو دغه دی حیات صاحب کیسه کوم تا جنجال ودی موږ ټول کیسو کې دا مشکلې مقدمی ورته لیکو مقدمه ګوري دار سره ومني زه دا دغه ادا نه کوم چې د کیسو ماهر یم خو سمې سیاوري دلی دی په اسری کیسو په نوې ادبیاتو کې خلک مقدمی کیسو ته نه لیکي بیا غم لندو کیسو ته دا د سیل کته سماته یو علمی مقاله لیکي یا یو سړی را پیژنې په ریپورت کې خبريالي په ریپورت کې سي اینه کې ویل سترګو کولې او اینه کې څه بللې دا کیسه د ما په نظر لا مغه ځای شروع کیږي چې ششوا کا جمعه تر راځي او هغه بل کریکټر سي د مناسب سره ډایلاګ وایي هر څه کې کیسه اصلا د دې ځای شروع ته د مخکې مقدمې ته هیڅ ضرورت ما په نظر نشته دا یو خبره بل شاید دا سي د الکسیکل خلق رانی سي او د معلوميږي سي دا مور پلار دو وژلې دي یو خودلته ډیر لوی گیپ ښکاری سي دا د دې کیسې له دغه نه مثلا بهر دی پیر وو دغه ته دلیلونو ته ضرورت لري سي اول دا څنګه معلومه شو سي دا د دو وژلې د خلک ایرانی سي ورپسې سي یا شک په دو یا مثلا دغه سي شي بل خبره دا د بیا کله سي الک راځي دی د سره ماری پیګی سي د ذهني مریض دی خو خبري بیا هغه د پلار غوندي ډيري علي د سيالي معنا انداز د سیاستوالو په انداز شروع کی سي خلکو کنه د دې الک نه سي ذهني مریض دی قتل کړه خپل مور پلار یې وژلي لدنه د داسې وینا په انداز د خبرو تمه به ګمان نه کوم سي لوستون کوي ولري یعنی غیر طبيعي ښکاری بل گیپ کدا دیسی دا غالک مخکی مگ نپیجن بلوستن کتا نده معرفی شویسی دی هم پا دی درس که ناس تیسی بودو بانی دی خبرو اثر کردی او که دی دپا زی دا کار یو شاگیرد کردی وی شاید دا ذهن منگلی ویسی دی یو شاگیرد ذهن مازگو خراب شو دا ورپسی راغ یخ پل استادی وواجد و دا سی زوی وجنی بیا مخکی هیتس دلیل نرت وینو اورو یا ولو نو دا یو قسم د ما په نظر غیر طبيعي کوي دغه نوري خبرې خو ملګرو وکړي چې دغه یو ټاپک باندې د سخت سزا ورکول یو کړي چې ترته هغه خواري کوي یا نو نامه ته فورا ستاسو په دې باندې لري په دې باندې ښه خبرې کثیر شي نور د خروټي په ژبه کې او د خروټي د کیسې په را ټولولو کې په چوکاټ کې هیڅ ویل نشته ډیر دادی دي او مننه دومره نایل صاحب مهرباني تاسو روسته بیا خبرو سلامل صاحب د خلکو مې کنه بند کا د ځینې کسان ما دې بندو ما خپل تاغه ته یو پلان بند کا مهرباني نایل صاحب میبخشید درباره داستان گپای زیاد خوبی گفته شد ضعف ها و خوبی ها و برجستگی های داستان مگر من در سخنان دکتر صاحب یک نکته بسیار ظریف یافتم که یعنی دوست من پیشتر اشاره کرد و او کشتن انسان زیر هر نام و عنوان انسان باید انسان مخالف ایدولوژیک مخالف سیاست مخالف برنامه مخالف اهداف هر چیزی باشد انسان ها باید لحاظ اخلاقی و تربیتی آموزش داده شود برای انسان شدن
آموزش ببینه انسان ها در طول تاریخ و یک پروسه دراز تاریخی است که انسان ها باید از طریق تربیت و اخلاق تربیت شوند، آموزش داده شوند که به هر مذهب و دین و آیین و سیاست و مفکوره و عقیده که هست باید انسان کشته نشود. یک فکر اخلاقی و انسانی است و یک فکر بسیار یک آرمانی است، آرمان فکر است دیگه. ولی در جامعه ما شوی گپا تطبیقی نیست، ولی به هر حال یک فکر بسیار آرمانی و یک فکر بسیار بلند انسانی است. این گپ بسیار گپ خوب است. ای کاش چنین می بود، چنین می بود که انسان ها به خاطر عقیده و سیاست و آرمان و اهداف خاص خودش کسی را نمی کشت و انسان تربیه می شد به خاطر زنده ماندن انسان، به خاطر سعادت ماندن انسان، به خاطر انسان بودن انسان را نمی کشت. و این یک گپ بسیار طولانی در اروپا پیشتر دوست ما گفت 200 سالی گپ مبارزه شد، 200 سالی دوام کرد، بالاخره که مردم فهمیدن که دیگه جنگ نباید شود، آدم کشته نشود. همه قدر گفت گپی ما بود. گپ فکر بسیار بلند و بسیار انسانی است، ولی ای کاش چنین شود، باید انسان تربیت شود. انسان بند کار دیر ضرور ده. او لبد مرغ منگا دیر روز سپاتی ہو پدی کی. نوتا سے بیادا داستایفسکی رماز اگرونو کی چی تلو پندور نیو دیکی که خپل پلار واجنی اغی طبیعت سوائیم آج یاو شاکار دی دنیا گورا بدما ارتمالا سولمال سے سولمال سے زما صرف اور صرف دادے چی ادب م پارٹیزان کوی کله چی لٹریچر پارٹیزان شی بیا خطرناکیگی دا کریکٹر کوجه شوی او مولانا بیا د دې سړی جہالت ښکار کیده چې او سایکولوژیکل ناروغه خپل پلار وجنی د دې لپاره جنت تلار شي خو دا کریکٹر شکل مولا شوی دی د دې مطلب دا دی چې لٹریچر تا پارٹیزان کړه کدا کریکٹر تا چکړی وی یو عسکری صاحب منصب کړی دی بیا هم پارٹیزان وو کدا کریکٹر تا دا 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 مارشل دوستم کوم سړی کړی وی هم پارٹیزان وو دا به پارٹیزان کونه ادب او لٹریچر شکل پارٹیزان شي دا بیا انساني نه وي دا بیا سیاسي وي زما عرض صرف دا دی نور ته مسئله نه شته نو که تاسو سبا هره پوری چې لیکنه د خروټی سره ډیر خوندوره ډیر خسته لیکنه دا خودش ته چې ما خو ته خوند واغسته ما دې جبه نه خوند واغسته ما دې روانه نه خوند واغسته دا ز په دې عقیده مې چې بحث باید سړی په مسایل باندې وکړي ځکه ما دا خبر راپورته کړل ترې نه ډاکټر صاحب دا د نومړې جهاني جګړې نروسته دا بیا چې دی په جګړو دی او جګړو کې تبن قربانی وی مړی وی بیا هم وی دا هغه کې دا لاس غمل کی په لستلو کې مګر ته تور ته ګوري دا خو اوس یو بل مثلا ته ژوند مونږ کې سي دا اوس یو دوران دی چې د د د هغه پر مخ کې دلته یو دوست په وی ویل چې تاسو کې تاسو نو په غونډه کې دا ساتي صاحب دا پښتنه وکړه چې تاسو له خوشاله وون کې شیرونه مونږ ته وای کیسې مونږ ته وای ولې همیشه دغه سی شیرونه او یا دغه سی کیسې مونږ ته وړاندې کوي چې هغه نه د نخوخه او د خپګانونو سره کړی دی دا ژوند دی اوس مونږ په تاسو یو وای کی او دا دې د پرندر مستر کیږي چې دا خلق قتل ته واتی دا د قتل نه خلق را ګرځي زه خپل ما کی دا خدا موضوع لکه کیږي په تل کیږي دا حماسی اڑخ تر ټولو پیاوړی اڑخ دی په ادبیاتو کې چې سړی کوي بل دا چې یو وخت ما یو اغل وسته یو فلسطینی شاعر شعر لیکلی او هغه خپلې معشوقې ته ویلي وو چې ډېرو بخه ما مخامخ جګړه دا هغه شیر نړیوال شاهکار دی دا هغه نه دی یعنی دا چې هغه نه دی سړی وای دا شیر نه دی بیخي شاهکار شیر دی دغه چې په کیسو کې مونږ داسې کیسې لرو چې
پیاوړي کیسې دي هغه خو هغه نه دي یوازې د وژنې کیسه دلته نه ده دا ستا خبره ډېره په ځای وه چې دلته د وژنې ته هڅول نه دي د وژنې نه راګرځېدل دي وژنې ته په کرکه کتل دي دا همدغومره خبره ما کول سمه ده یو ورځ مې دا کول چې دغه د ډاکټر صاحب په پریزنټیشن کې موږ واورېدل چې کیسې د تصویرونو لوبه ده دا ډېر عالي خبره ده دا باید زده کړو یعنی هغه ډاکټر صاحب چې موږ ته څه وویل چې یو تصویر ته وړاندې کوي له هغه سره یو کپشن لیکي هغه کپشن خبره رسوي ځکه چې تصویر مرسته ورسره کوي خو کله چې ته ټیکسټ لیکې یوازې متن وي نو په هغې کې بیا ته مجبور یې چې ډېرې خبرې وکړي او تصویر جوړ کړي خپل لوستونکي ته ما خبره همدومره وه چې دغه کیسو کې راځي د راوي د مداخلې د لیکوال د مداخلې په ځای تصویرونه کېږي او د لوستونکي مخې ته نور یې بیا نو خپله خبره د یو ځوان لیکوال نه د یو تازه کار لیکوال نه دغومره هغه ښه ده چې ور یاده شي دا یې ښه کار دی چې هغه خپلو هغه نیمګړتیاو ته متوجه شي مګر ډېر بیا سړی نه څېړي چې بالاخره د هغه سره زړه تورې نو د کیسه لیکه دی نه خروټی نه زړه توری کېږي او ما هم دا ارزده که وکړسي خو ډاکټر صاحب په پرزنټیشن کښې دا شی واورېدو باید زده یې کړو دا باید یاد کړو ټول یو عرض که اجازه ماته راکړي یو دوه شیان په دې کې ماته خو دغه کیسه کې یو څه نیمګړتیا خپله کیسه کې د کمنټس نه وروسته فیډبیک نه وروسته دا راته معلوم شو چې ما دلته دوه شی ما لپاره په دې ټوله کیسه کې هغه مهم و یو چې موږ ته اکثره دا ویل کېږي چې د عملونو دارومدار چې ده هغه په نیتونو باندې ده نو په دې کې زما مین هغه هم دا ولو چې مثال دا خبره صحیح نه ده یعنی د عمل دارومدار چې ده هغه په نیت باندې په د هر عمل دارومدار چې ده هغه په نیت باندې نه ده بلکې فرق کوي تر عمله پورې او خو دلته بیا داسې ده چې د کیسه کې د ملګرو چې فیډبیک راکړلو دوی چې داسې معلومېږي چې دغه یو پوینټ چې ده او دوم خو هغه د هغو خبره ده چې مثال اویا کسان به تر اویا دوزخیان به جنت ته هغو کوي د مین شی دلته د ما هغه همدا ولو چې بس که یو کس ما ته دا سوال پیدا شولو چې که یو د ملایان چې موږ ته وایي یا یو نفر که شهید شي هغه به اویا کسان له ځان سره بیایي او یو مظلوم کس که څوک ووژنې نو هغه شهید دی نو دغه یو پوښتنه راته پیدا شوې وله او که رښتیا باندې ووایي تر اوسه خودی ما ته ځواب نه ولو په دې کیسه کې ما کوشش همدا کولو یا مقصد مې دا ولو سي یو ځوان ته سوال پیدا شي چې آیا که داسې که یو څوک د ملا په ځای که یو څوک خپله مور او پلار ووژني او واضح خبره دا خو شهیدان شول ځکه چې خو مظلومه دي بېګناه خلک دي او خو بیا خو په عین وخت کې هغه چونکه مظلومه دي او هغه شهیدان شول نو هغه خو په دې کې بیا کولی شي چې هغه خپل مور دغه زوی چې دا قاتل دی هغه هم ورسره جنتي سول یعنې دغه یو داسې کنفیوژنګ غوندې یو هغه وویل چې موږ له ملایانو شي اورو که څه هم دا که معامله نه وای راوستی او رښتیا لکه هغه ځینو ملګرو چې وویل چې دې بجه یو بل څوک ولی یا طالب دا کار کړی ولی یا ځای دي چې زوی یې کار کړی ولی خو بیا هم فیډبیک دومره ښه ولو ما لپاره چې انشاءالله په راتلونکي څو کې به په هغو باندې کار کوم او ما تکل صاحب خبره ما په ټولو عمر مې په افغانستان کښې مې درې میاشتې تېرې کړې دي لا چې زېږېدلی یم تر اوسه پورې مې درې میاشتې تېرې کړې دي وخت مې دومره نه تېر کړی نو کوشش کوم چې یو څه ولولم او یو څه نور امپروومنټ کښې راولم خروټی صاحب ژبه دې ډېره خوږه ده ډېره خوږه ده دې سره چې افغانستان کښې وخت نه دی تېر کړی دومره خوږه پښتو وې دا دا چې تا موږ خپلو بچو ته مثال کړو خیر یو صاحب ډاکټر صاحب خیر یو صاحب خوشحاله ډاکټر صاحب دی موږ له ځان سره ساتلی ده همېشه ورسره کیسې کوو ځکه یې دا مهرباني سعید صاحب نو د ما کیسه خو همغسې ده لندکی شعر دی او عنوان یې دی نظرمات شروع کېږي داسې چې لمر چې د مني د ګهیز په لړو کې د اسمایي غره له څنډې لغړن سره په ووهه زرغونې ترافیکي اشارې ته یې په غور کتل
اشاره لسر کېدو سره یې د سړک مزه ورمنده لوی نوی موټر ته ودرېد یک موټی سپیلنی ډبلی کې پروتو سکروټو ته وشو د ډبلی پورته شوي شنه لوخړی مخ پر زرزو چاکلیټي سترګو ولګېده لیکنډس ورغه وې سترګو ته ونی لرې ډبلی د موټر شیشو ته پوس پاس کړ ماشومې شونډې یې وخورېدې هکا سفر دې بې خطره شو موټروان یو بل لور ته وکتل شاوخوا یې هېڅوک ونه لیدل په څنګ شیشه یې کوزه کړه د خیرنو څپولی ویښتو یې ورکش کړ د نسوارو ډکه خوله یې خلاصه شوه تر نورو مخکې ځان ته سپیرنی لوګي کوه موټروان اشاره بیا زرغونه شوه د موټر له سایلنسره شنه لوخړه مخامخ د ماشومې درویزګري په سترګو ورغله اشاره بیا زرغونه شوه د موټر له سایلنسره شنه لوخړه مخامخ د ماشومې درویزګري په سترګو ورغله خو دا ځل یې سترګو ته لاس ونه نیو دوه غټو اوښکو یې پر لیمو ناس لوګي له ځان سره ځمکې ته ورسوه ټوله کیسه ډېره ښکلې ده ډېره ښایسته ده لکه ما ته بیخي مجسمه وه چې ما کله لوستله او زه بخښنه غواړم چې بې نمبره مې پې خبرې شروع کړې خو صبرېده منه تر ټولو زیاتې زما کلایمکس خوښېږي دې کې ډېر ښکلی کلایمکس ورکړی شوی دی اشاره بیا زرغونه شوه د موټر له سایلنسره شنه لوخړه مخامخ د ماشومې درویزګري په سترګو ورغله خو دا ځل یې سترګو ته لاس ونه نیو دوه غټو غټو اوښکو یې په لیمو ناست لوګي له ځانه ځمکې ته ورسول ټوله خبره کوي دومره ځکه ډېر ښایسته کلایمکس دی چې کلایمکس یو پوره انځور دی یو ماشومه درته درخی چې د هغې د سترګو نه څنګه دوه اوښکې په ځمکې ته څڅېدلي ډېر خوندور کاشکې دا کیسه ما لیکلې وای زه دې ځان سره حاسد کړم ډېر خوندور بل څوک سولمال سبي ولند خبره مام کوله ولند د زمنګ دیوال نه د نور سعید د چې د نور خلک نه پریږدي وای مقدمه ملي کوي د کیسو لپاره کنه وای سریز ما ورته لیکي او د دې کیسه دومره لنډه چې موږ تر څو پورې اورو چې ودرېږه دا به مقدمه یې کیسه مخلاصه شي نو ډیره خوندوره ده خو دا ده چې ته باید د خپل انځورګر فکر دې ته تیار کړې چې دا کیسه دومره وړه ده او لکه ډاکټر صاحب چې خوند ترې اخیستی باید ټول دومره زر په دومره لنډ وخت کې دومره ډېر خوند ترې واخلو نو په دې حساب باندې یو شی چې ما په هغه شو چې هلته د منی لمر دی او بلبل خو لغړن دی دلته ماته سوال پیدا شو د منی المر خو دومره لغړن نه کنا نو کده منی المر دومره لغړن نو بیا به د اوړي د دوبي څنګه ای او بل دا چې د موټروان چې وای چې ځان ته سپیلنې لوګای کنا دلته مطلب د موټروان څه دی دا جنې د ټوکو د رښخندین پس خندوي رښخندوي او کنا رښتیا د جنې دومره خولي د زکه ک فکر دی کله کله دا غنجونه چې خیرم ټولې ډېرې خولي کنه خو هغه نسته مجبوري کړی چې دوی سپیلنی لوګای کی چاته نو دا دې ماته د جواب راک نور خو ډېر خولي وري خام ډېر لنډ او ډېر خوندوره سلامل او مهرباني خبرې کوله شما او مهرباني ها خبره دا ساده چې دا انزورونه په ډېر خولي دي او هغه جبه خو خولي دا انزورونه کې دا چاکلیټي سترګې دا نوې مې واورید ډېر خپل هغه ده یو واکن سره چې هغه د دې چې چاسترګي وګوري هغه کې د داخل کې یو قسم سره رنگ د کسو شاخوا چې کی د یو قسم سره چاکلیټي غوندې نسواری چې موږ ورته وایو یو قسم سره رنگ ورکی دا ډېر خپل هغه ده خپل انزور ده بل د هغه خبرې تر ازمه دي سپینسر خبره چې وکړه دلته دا خبره ګونګه ده زه په دې پوه نه شوم چې دا سړی ولې د جدید د سپولی سر نه راونی ولا او راکشه کړل او ورته ویل چې ځان سید دا خو سید چې ځان تاغه وکړي مثال ځان ته سپرنه وکړي او د سړی ورته س هغه ورته ایس هغه ونه خوده نه غم راځي وسره خودله نه سو سره خودله ایس هغه وسره ونک او هم د ستروان شو نه پیسې ورته ورکړي نه سو ورته ورکړي او دلته نسوارو
خله چې خلاص کړه سره کریکټر تل منفي غوندي یو شکل سره کاری خو زه پوه نه شوم چې دې سړی نیتسو سره کوم خبره او د ماشومه لکه څومره ایچ کې د سړی له کوم زاویې نه د سړی ته دا ویل لکه مخکې چې سپین صاحب ویلې هیڅ زه دلته پوه نه شوم چې د سړی له کومې زاویې نه د ښځې ته جینې ته دا خبره ورته وکړه چې دا سړی د خپله باندې دغه د موټر چې ډرایور ته حرکت کوي دا د منفي هغه نه و مثبت نه و د څه شی و دې باندې زه پوه نه شوم مننه همدومره او کیسه ډېره ښکلې وه ډېره ښایسته وه او انځورونه یې پکې ډېر ښکلي دي او دا زما ډېر خوښه شوله د نورو کیسو په شان مننه د نور سید کسی کمال امداد چې د لنډی لیکي او پورې لیکي تیرې لیکوال څنګه د خبره خبره باید دومره وګده کی چې د لوستون کې یعنی سرګردان هم پسی شي او وخت هم ونیسي په دې مصروف وخت کې یو کمال داده چې سړی لنډ ولیکي او مکمل ولیکي د ټول کیسې کمال پام دی کې د مخکې ډاکټر صاحب ډېرې ښې نقطې ته اشاره وکړه او هغه همدا چې د ماشومې د سترګو نه اوښکې څڅېږي یعنې ټول تصویر تا ته وړاندې کوي او دا د اوسنۍ کیسه لیکنې لوی کمال دی چې تا ته تصاویر وړاندې کړي د خبرو په ځای باندې ته ذهن دې دې ته وهڅوي چې ته څه وینې یو څه اوري یو څه لولي مګر یو څه په حقیقت کې ویني او هغه دغه سی تصاویر دی لکه سید چې وړاندې کوي د ښه لیکوال دی زه ورته بېخي کیسې نه یم ډېر خوند واخیست ما هلته هغه دغه کې لیکلي مو چې مکمله کیسه ده هېڅ نیمګړتیاوې نه لري دغه خبرې وي لکه دوستانو چې وستایله زه د دوی په احساس کې او تصویر کې د کیسه اب شریکه به دا کیسه روغتیا چې ډېره ښه پای ته رسیږي دا په سلنګسر کې د اوښکو یو ډېر روڼ او ځلانده تصویر دی دا ماشوم چې ځي یو هلته ماشوم البته یعنی دلته دا یو تصویر درکوي دغه د چې څومره هلته یعنی په دې هېواد کې دا سوالګر او دا ماشوم یعنی څومره بې معنا دي څومره له ارزښت تولیدلي او څومره یعنی مسخره کېږي دا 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 ډیر جالب تصویر دی په دغه کې چې دا وړاندې کوي او جالب دا ده ما ته دا بل په سره اشاره کې دا که نورې دنیا کې چا ته ووایه چې موټر ته موټر ودرېږي سرې اشارې کې او چا ته ورځي یعنی دا هم ډېر ښه تصویر دی که نه چې په هغه کې چې ځکه دا په یو ډول د مرګ سره لوبه ده په دغسې وخت کې ته ورځې او بیا چې اشاره هغه کېږي شنه کېږي او ته لا منتظر یې او دا ویره نه لري او دلته یو دم موټرې چلانېږي دا دا ډېر یو ژوندی تصویر دی او دلته دا خو دلته لندن کې هم شته دی دومره ډېر دي په دې سړکونو کې یاره دلته فکر کړم چې بېګم ډاکټر صاحب خو دلته هم شته دی دا ما ته خپله هغه ته خو تیسري اشارې ته درمنډه کا فکر کړم چې دا به ډېر ماشوم خبره ده بیا یو مظلومی ماشومی نو دا کیسه زما هم ډېره خوښه ده تاسو غوندې او ډېره مننه د دې کیسې د شریکولو نه سید صاحب مننه شنو د تلای صاحب تلای صاحب یو خبره وکړه که اجازه وي حیات صاحب هم دا خبره تکرار کړه چې هلته یو ځای کې دوی ته شاید موضوع واضح شوی نه وي
فقط دومره از میکولو سی آیت صاحب کله سی دانجلی ماشومه ورزی د سړیته او کاکا ورته وای کنه نو که خیال دې کړی دلته یو جمله ده سی ورپسې جمله ده سی موټروان یو بل لور ته وکتل کنه نو څوک سی څنګه کار کوي هغه یو خوا بل خوا ګوري پیږي کنه نو دا جمله باید مو خبره ورسی نه پیږم او تنای صاحب وایي چې دغه د نجلۍ ښایسته وه که بدرنګه وه درویزګره ده تنای صاحب او د سترګو رنګ یې یاد شوی دی او زرزې سترګې چاکلیټي سترګې لري سړی هوس پرست سړی دی نو ځان ته یې سور کش کوي ته پوهېږې چې باید هدف یې څه وي هم دومره خدای دې وکړي چې دغه د کیسې اوج دی که نه دا دا د انسان وحشت وښي پوه شئ دا جنسي وحشت دغسې ماشومې مانیم د ده جنسي حواس راپاري جالبه دا ده چې سعید صاحب دلته هم خپلې خبرې ټولې تصویري وکړې همدومره لاندې لاندې وړې وړې او خپله خبره بیا هم ورسوله چې دا جمله یې داسې وویله چې یعنې یو بل لوري ته چې وکتل نو تاسو خو پوهېږئ چې هغه څه کوي دلته کمال وکړه خپله خبره یې دومره لنډه او مکمله وکړه ډېر خلک دا کمال نه لري صحیح صاحب دا درېمه ده څلورم کیسه ده د دغه رقم څه ورته وایي دا پیلني چې لوګی پرې باور وکړه دا بس څلورم کیسه یې چې زه یې لولم خو چې مې ښاغلی نه اخیستل اوس راځو یوه کیسه پاتې ده که نه نو دا کیسه خو دوستانو لوستې نه ده که لوستې نظر به ورکړه او که ځکه کیسه لږه اوږده ده سلیمان صاحب تلاش صاحب کوي هو ما لوستې ده زه فکر کوم چې خبرې پوښي ښه به وي د نظر لوستلو ځکه چې مونږ ټول لوستې ده او خپله تلاش صاحب خو به دې مخالف نه وي دا دا بی بی سي ویب سایټ کې چې خپره شوې وه نه نه دغه هغه کې ده موږ خو نه ده لوستې تاسې نو نه لولئ نو یو یو شی دوش دوش یعنی یو مسلمان سی بدو وړاندې زونه یو خو دغه دلته سی داخلي جی په زوم کې نو دلته مخ کې اپشن ورکوي چې د تا نوم چې ولیکل سی نو که هر کس یو خل نمونه ولیکي دا به ډیر شوی په دې کې ډاکټر صاحب نیم غش کوم په دې کې صرف آیپیډ لیکلای دی او دا چې نورم ډیر کسان دی او حیات سی باندې سی دلته نوم سم ناسم لیکل شوی دی خو دغه می وړاندیز دی که دا کار وکړي ډېر به ښه وسي او دویم د هر کس که ډېر مخکې کیسه واچوي دلته نو هر کس به ولولي وخت به هم دومره نه ضایع کېږي دا به زما وړاندیز دی نو ښه وړاندیز دی ښه وړاندیز دی تلاشه همیشه خپله کیسه نو وخت اچوي خو نن نه پوهېږم چې دی لکه چې د کیسې په انتخاب کې تکنه و چې کومه کیسه واچوي وایي نه چي نو هغه ځکه نن لکه شریکه کړي خو پر ترتیب ساسې رایه خپله زه غواړم چې د خپل مازي صاحب نه اوري او که رمان صاحب دا دوام لري بیا هم څه شی دا مجلس نه مجلس خو داسې دی یعنی که څوک مجلس ختم دی انتظار هر صورت باندې قصه خو بزه ولولم خو مخکې د قصې د لوستلو نه زما یو پیشنهاد دا دی چې کله چې مونږ په کیسې باندې دا د جرو بحث راځو
نو دغه ډیر په بازي مسایلو باندې د سیتاو پیچ کو او ډیر په بازي مسایلو باندې څو واره تماس نیسو دغه کده سي مشخص دغه ویل شي چې سړی یاداشت کوي او هغه بیا په راتلون کې کې اصلاح کی دا به ډیر ښکاری بخنه غواړم مهرباني ا دغه کیسې نوم ده خامار مرشد اصلا خو ما دې کیسې ته یو عنوان ټاکلی او د مافیا په نامه باندې او سلیم صاحب ته مې دا قصه یو تصور لیږلی وو خو بیا ما ته د کور د راوستلو په ارتباط باندې زما لږ مصروفیت په دې هفته کې ډېر و په دې کې مصروف شوم داسې رانه پاتې وه نو هغه م داسې نظر لره ځکه دا د مافیا نوم چې دې یاد کړ تر اخره پورې سړی پوهیږي چې دا خبره څه شی ده او څنګه کیږي نو دا عنوان مې داسې دفتن تغییر کړ بل عنوان مې ورکړ نو وګورو چې دا عنوان مناسب دی او که نه دی پار صورت باندې خامار مړ شو ګرځنده ټلیفون ته زنګ راغی کوچنی ماشوم چې نوی په خبرو راغلی و مخکې له دې چې بل څوک ټلیفون پورته کړي ځان یې ټلیفون ته ور ورساوه هغه یې راواخیست او د پلار په لور یې منډه واخیسته دلته د ماشوم د خولې خبرې دي شاید زه سم وم نه لستلی شم پلار جانه ستا موبایل ته زنګ پلار یې د ماشوم د لاسه موبایل واخیست مخ یې ور ښکل کړ او د موبایل سکرین ته ځیر شو اجیر احمد عجبه ده له یو کال وروسته خو د اړیکې د پرې کېدو له ویرې سوچونه پرېښودل او د موبایل شنه تڼۍ یې کېکاږله هلو سلام اجیر احمد یم ومې پېژاندې حاجي صاحب ښه الحمدلله فی الحال خو ښه یم حاجي صاحب ډېره موده وشوه چې ټلیفون دې کار نه کوو خبرې به بیا کوو یوازې ته مې خبر کړې چې زه راغلی یم او که کولی شې یو وار ما له نږدې وګوره ولې نه حتما په همدې شیبه کې اړیکه پرې شوه او اشرف بیا خپلو سوچونو ته راوګرځېد اشرف د هغې ورځې په فکر کې شو چې څه باندې یو کال وړاندې د وروستي ځل لپاره د حاجي رحمت سره لیدلی وو او د هغه سره یې په یوه تجارتي معامله کې د کار کولو په هکله هوکړې ته رسېدلی وو خو له هماغې ورځې وروسته نه بیا د حاجي رحمت ټلیفون زنګ تېر کړ او نه حاجي رحمت اشرف ته زنګ ووه اشرف غوښتل د دې سوچونو لړۍ اوږده کړي خو کله یې چې دیوالي ساعت ته وکتل دومره وخت پر سر نه و په بیړه پاڅېده خپله کورته یې واغوسته او د حاجي رحمت د لیدلو په نیت له کوره ووت اشرف د حاجي رحمت د کور زنګ ووهه څوک یې اشرف یم غواړم حاجي صاحب وګورم ښه لږ صبر وکړه درځم لږې شیبې ځنډ وروسته د کور دروازه خلاصه شوه او د اشرف سترګې په حاجي رحمت چې د انګړ په منځ کې د وچو بوټو او ګلانو په منځ کې پر یوې چوکۍ ناست او تر څنګ یې یو بل کس د بوټو او خزلو په شکولو بوخت و ولګېدې په حیرانتیا یې حاجي رحمت ته وکتل حاجي رحمت ورته هغه دنګ مټور او په غوښو پټ سړی معلوم نه شو د هغه تنه هغې ونې ته ورته وه چې د مني سړی بادونه یې ټولې پاڼې ترې غورځولې او تش خاخونه ورپاتې وو حاجي رحمت د اشرف په لیدو د لکړې په مرسته له چوکۍ راپورته شو او اشرف ته یې له خندا په ډکه خوله وویل اوهو اشرف جانه ته په خیر راغلې فکر مې نه کوو چې دومره زر به راشي ولې ناجي صاحب دا دومره وخت په ما قیامت تېر شو اوس خو ورځ وه که د شپې دې هم زنګ وهلی وی نو ځان مې درته رارسوو حاجي رحمت او اشرف دواړه یو بل په غېږ کې ونیول او تر ډېره یې یو بل ښکلول حاجي صاحب ته چیرې وې ولا بیخي یو دم غیب شوی وې کیسې ډېرې دي اشرف جانه مجلس به کوو خو ولکه دغه مخامخ برنډې کې د ناستې ځای جوړ کړه یو ښه تریخ شین چای هم رادم کړه د سترګو په رب کې د کور تر مخه برنډه کې ځای جوړ شو شنې چای له څو ډوله وچې میوې سره راورسېدل داسې معلومېده چې حاجي صاحب اوس هم یوازې اوسي او کورنۍ یې لا بهر ده اشرف او حاجي هم ورپورته شول
او د توشکونو په سر یې په څو بالښتونو ته ډډې ووهلې. اشرف یو ځل بیا حاجي رحمت ته په ځیر ځیر وکتل. حاجي صاحب داسې معلومیږي چې کومه سخته بیماري دې تېره کړې ده چې دومره کمزوری شوی. ستا خبره سمه ده، دا الله پاک پزلو چې بلا وه او برکت یې نه و، خو موږ یې هم د لادو باده وویستو. دښمنان دې د لادو باده ووزه، کیسه وکړه دا څنګه یو په یو داسې بیماری درته پیدا شوه؟ تا خو هیڅکله هم د خپلې روغتیا په هکله کوم شکایت نه وکړې. ای اشرف جانه، هیڅ بیماری مې نه درلوده، راته پیدا یې کړه، په زور یې راته پیدا کړه. څنګه؟ چا اولې؟ مافیا؟ هو، هغه لوی خامار. پوی نه شوم، مطلب مو له مافیا او لوی خامار نه څه دی؟ چای به څکو او کیسې به هم کوو. ته دې دا چای در واخله، هغه وچه میوه هم در سره در واخله، وبه شي، چای به هم وڅکو، خو ته کیسه وکړه. او بیا ولې دې ماته زنګ ونه وهه او خبر دې نه کړم؟ د زنګ وهلو او د چا د خبرولو وخت را سره نه و، دا هر څه ډېر زر. څنګه؟ په کومه ورځ چې ما او تا د راتلونکي کاروبار په اړه سره وغږېدو، په هماغه ماسخوتن په حیرتانو کې د شرکت نماینده راته زنګ ووهه چې له ترکمنستان څخه پیرودل شوي غاز را رسېدلي او برګیري شروع ده، سبا یا بله ورځ قطار د کابل په لور حرکت کوي. سبا ته په کاریزمیر کې د غازو د ذخیرې ګودام ته ولاړم، ځای مې له نږدې ولید، هر څه جوړ او د غازو تخلیې ته آمده و. د ځای تر لیدو وروسته مې غوښتل تا را وغواړم او د دفتر او نورو اړوندو مسلو په هکله درته وظیفه درکړم، خو د شیرین د پلار له مرګه خبر شوم او مجبوره شوم جنازې ته ولاړ شم. د جنازې له مراسمو وروسته ماښام مهال کور ته راغلم، دمه مې لا نه وه جوړه چې د کور زنګ را ووهل شو. هلک مې ورواستوه چې څوک دي. ساتونکي احوال راکړه چې څو کسه وسلوال کسان راغلي دي او وایي چې حاجي صاحب رحمت لومړی مرستیال غوښتی دی. زه حیران شوم چې د معاون صاحب به زما سره څه کار وي، خو د هغه د ټلیفون نمره را سره وه او یو بل مو له نږدې پېژندل، د دې لپاره چې ډاډه شم چې په رښتیا یې غوښتی یم او که کومه دسیسه ده، نو د نوموړي نمرې ته مې زنګ ووهه. سکرتر یې ګوشي پورته کړه. بلې، حاجي رحمت هستم، میخواستم با معاون صاحب صحبت کنم. معاون صاحب فعلا مصروف است، چی میخواستیم؟ چند نفر مسلا آمده میگوید که معاون صاحب خواسته. بله، شما را معاون صاحب خواسته، هرچی عجل بیاین. سکرتر تماس پرې کړ او ما ته د نورو خبرو وخت پاتې نه شو. یو څه ډاډ مې ترلاسه کړ چې وسلوال کسان خود معاون صاحب دي او کوم خطر نشته. ډرایور او ساتونکی مې راوغوښتل چې تیار شي او د معاون صاحب د کور په لور وخوځېدو. د معاون کور ته په ګرځېدونکې لار د امنیتي پوستې کسانو موږ ودرولو، تلاشي او پلټنې وکړې او یوازې ما ته یې د تلو اجازه راکړه. له دوو نورو امنیتي دروازو تیر شوم او د معاون صاحب د میلمستون په دروازه کې د سکن او تلاشۍ وروسته یو لوی سالون ته د تلو لپاره راته لارښوونه وشوه. سالون ته ننوتم، ستر سالون و، په مورو قالینو فرش او په طلایي رنګه کوچونو او کریستال میزونو ښکلی شوی و. سالون کې هیڅوک نه و. په یوې چوکۍ کیناستم او په سالون کې د زینتي څیزونو په ننداره بخت شوم. ډول ډول پلاستیکي او تازه ګلان، د کریستال خیخو، زمردو او مرمرینو ډبرو څخه جوړ شوي د حیواناتو او الوتونکي څیرې، د اسونو قیزې او نالونه، او د سالون په یوه څنډه کې د یوه ستر سپي له ګچو جوړه شوې مجسمه لیدل کېده. زه لا د سالون په ننداره بوخت وم چې د معاون صاحب سکرتر راغی او له ستړي مشي وروسته یې وویل معاون صاحب اوس راځي. پوره شل دقیقې نورې تېرې شوې چې معاون صاحب د دوو وسلوالو کسانو په بدرقه راننوت. له ځایه پورته شوم او د معاون صاحب په لور ور روان شوم تر څو له ډېرې مودې لیدلو وروسته ورسره روغبړ وکړم، خو معاون صاحب له یو عادي سلام وروسته د سالون په پورته برخه کې په یوازنۍ شاهانه چوکۍ کېناست او ما ته یې هم سپارښتنه وکړه چې په خپل ځای کېنم. د کېناستو سره سم معاون صاحب وویل، حاجي رحمت،
خبر شدم که تجارت گاز شروع کردی. بله سب چی کنیم؟ شکم نان میخوایه، باید یک کار خو کنیم. چقدر گاز وارد کردی؟ چقدر هزار تن؟ رسنده تا حیرتان چند تمام میشن؟ به نظرم شاید فیتون چقدر دلار تمام شوان. اگه ارقام صفر صفر دی. میخوایی چقدر فایده کنی؟ والله مربوط به بازار میشه. ببینم بازار چه قسم پیش میره. پشت بازار مازار نگرد. فایده خود حساب کو و پولی تا بگی. زده چی ده ماوین سب دیده اول پختن نه حق پک شوه اوم. غختل میل ماوین نه پختن اوکم. خو ماوین ده پختن جواب تا پری نخودم. اجی رحمت. این دریا آن قدر کلان نیست که دو نهنگ در آن جای شود. تا سبا دیگر وقت داری. پولی تر بگیر و برو. و ها اگر ویزا نداری که تا سبا 4 بجه تیکت و ویزا برایت روان کنم. دیگه در افغانستان نبینمت و هیچگاه در فکر رقابت با من نباش. در دی خبری لکولو سر ماوین لزای پاسید او در سالون ندواتلو پو وقتی اخپل سکرتر تا اویل. همراهش حساب کو و پولش نخت بتی. نپوهیدم چی سو وکرم. او در نور خبرو در اوریدو وقت هم نو. در زای پاسیدم سکرتر هم لکه در ماوین پسیر لزای پورتا شو لدالر از خردک بکسی زما تر مخه که خود او پتلوت لو که رتا اویل. اگر کم بود حساب بانکی تروان کو که به حسابت انتقال بتم. پداس حالت که دماوین لپور رووتم او دخپل کور پلور روان شم. لهماغ شیبی می لدیر و مخور و او مشران و سر آری که ونیوی او دمرست غختنه می وکر. قطول هم دایو جواب را کهو. چه دماوین سر مچیده. مازیگر محال دماوین سکرتر رات زنگ وهو او ده دی تر تنگ چه ولی تر او سالانه امتلاله ده تهدید پده ولی رات اوویل. اجی رحمت انوز نرفتی حال روزی تا ببین. دخپل ځان لویری د کور اووتم او دخپل یو دوست کور ته لاړم. له هغه ځایه مې په حیرتانو کې دخپل نماینده سره د اړیکو نیولو هڅه وکړه خو د هغه ټلیفون هیڅکله جواب رانه کړ. سهار وختي له یو ناپیژان د نمرې زنګ راغی او راته وویل چې ستا د غازو ګودام تیره شپه د وسلوالو کسانو لخوا نړول شوی او چوکیدار یې هم له ځان سره بولی دی. غوښتل مې د کور خواته ولاړ شم او د وضعیت پوښتنه وکړم خو په همدغه شیبه کې د کور ساتونکی راورسید او خبرې راوړ چې وسلوالو کسانو په کور برید کړی او کور یې په خپله ولقه کې راوستی دی. په کابل کې نور زما پاتې کېدل خطرناک و. د ډریور په ملګرتیا جلال آباد او له هغه ځایه پېښور ته لاړم. هره ګړۍ مې د زړه د ودرېدلو احساس کوو. پېښور کې له معایناتو وروسته لومړی دوبۍ او بیا د فشار د لوړوالي له امله په مغزي سکته اخته شوم. چپه پښه چپ لاس او جبه مې فلج شو. له هغه ځایه هند ته ولاړم. د یو کال درملنې وروسته په دې حالت شوم. څه موده مخکې مې خبر ترلاسه کړ چې خامار مړ شو. مننه. مننه. مننه د کیسې د لوستلو نه شریکولو نه. نو اوس دوستان د تبصرو وار دی نقد وار دی. ډاکټر صاحب مهرباني وکړئ. مایک می آن کهو مایک می لگاو. تراش صاحب ډیره ښایسته قیصه وه ډیره خوږه قیصه وه. په دې وروستیو کې زه پوه نه شوم چې دا خامار کم یو تن مړ شو. هغه لومړی مرسیال مړ شو که نه؟ نو دا لومړی مرسیال چې دومره تشریح کړی دی دا نوم دې ولله ولې نه اخیسته؟ والله دا خصوصیت چې ما ویلی دي دا ټول پیژني چې دا لومړی مرسیال څوک و. بیا خو مستنده کیسه راتله ده. هو مستند نه ای دا په لکه اسی هم تر کیسې ډیره ډاکومنټری ما تخکار کیږي ځکه چې دومره ریالیستیک کیسه ده چې زه ګومان نه کوم چې سړی څوک چې د افغانستان سره بلدی هغه دی وی چې ګنې د تلاش تخیل په دې منځ کې کار کړی دی. نه د تخیل هیڅ کار نه دی کړی. اما هغه څه چې لیدلې دي هغه لیکلې دي. ما خو یوولس کاله په کابل کې تیر کړل او په هماغه ورځو کې مې تېر کړل په کومو ورځو کې چې دا لوبې روانې وي. اوس هم خیر روانې دي. اوس هم د چا نه پکې نه دي خو په هغه ورځو کې بیا ډېر ښکاره روانې وي او همدغه لوبه کېدله.
د لکه خبره ډیر زیات د کیسې نه بل لوري ته اوري. خو که اجازه وي صرف دا یو مثال ورکوم، زمونږ دفتر به پروژه واغستله د نړیوال فند نه، وزیر صاحب راته جواب راولیږي چې 50% مال نقد راکړه، که هغه لاله راکولی شي پروژه درکوو که نه نه یې درکوو درته. نو ما به ورته وایم چې وزیر صاحب ما سره چې 50% نقد وی د بودیجې، ما بد کول چې په کابل کې کېناستلم او بیا تا ته کېناستلم. نو ډېره ریالیستیک کیسه ده، زما خو زما په دې باندې خوښه شوله او تر دې چې ډاکومنټ وي کې زیاته بخه وي. کیسه سره به نور کار شه ده، دا نوم خیر نوم به جوړ شي. بل د کیسه کله سره نیولې تر اخره پورې تلوسه نشته. د کیسې مضمون ښکلی ده، مضمون یې ښکلی ده. دغه مافیایي هغه چې ده، دغه کیسه چې ده، دغه کوم ډول چې د کیسې ده، دا کومه کیسه چې ده، دا کیسه په خپله باندې چې کومه شوې ده، دا کیسه ښکلې ده، خو کیسه د کیسې په شکل نه ده شوې. کیسه دی کیسه په شکل باندې نه ده، اکثره کوم چې کیسه ده کیسه کیږي دغه شکل سره نه شوی. مخکې دا کیسه ورته خاشار وکړه که ډاکومنټري خو دی روانه ده، خو کیسه کې هغه هنري هغه نشته، هنري شوی نه ده. بل لکه داسې وړاندې کیږي لکه څوک یو سرګذشت وړاندې کوي، لکه دا اوس من خبرې کوو چې مخکې ډاکټر صاحب چې خبره وکړه داسې یو سرګذشت خو دی په شکل کې دی، هنري کول یې پکار دی. کیسه کوي امزه صاحب باید دا کیسه هنري کړي او هنریت ورته ورکړي. بل یو شی چې پکې و، تخنیکي ستونزې، ځینې تخنیکي ستونزې ډېرې خیر چې دی امزه صاحب ما ته ویلي چې دی په ټلیفون کې لیکل کوي، دا واقعیت ډېر ستونزمند کار ده، په ټلیفون کې لیکل دا ډېر مشکل ده. او بیا خیر تخنیکي ستونزې به جوړې شي. جمله بندي ښکلې نه ده، ډېره رسمي ژبه کارول شوې ده، انتهایي ژبه چې ډېره رسمي ده. د جملو اوبدلې یو بل سره لکه یو مرحله نه چې بلې مرحلې ته ځي، ځینې شیانو ته هېڅ ضرورت نشته چې پکې هغه پکې راشي. مثال لکه د شیرین جنازه، دې ته هېڅ ضرورت نشته چې څوک پکې شیرین جنازې تللی وه بېرته راغله، دا کوم هغه نه لري، کومه خبره دې ته هېڅ ضرورت نشته، ځکه چې شیرین کیسې وه، بې معنا ده پکې. بل کوم ډیالوګونه چې دي دا کمزوري دي، ډیالوګونه اوږده اوږده او ځینې ډېرې کمزوري شکل کې وړاندې شوي دي. نو دغه څو خبرې وي چې ما سره، خو کیسه که چېرته هنري شي او هنریت پکې راشي، هغه د هنر په هغه نه ووځي، هغه ریالیزم ریالیسټیک هغه نه فورم نه ووځي او هغه ته ورشي، دا هنریت ته ورشي. کیسه د کیسې دا کوم چشمن چې کیسه لیکل شوې دا ښکلې کیسه ده، خو چې د کیسې په هنري انداز باندې ولیکل شي او هنریت کې زیاته راشي نظر لږه ده، ریالیزم نه چې سره کوم چې دا وړاندې کیږي وغه کیږي. لنډ درته وایم چې پریزنټیشن یې ښه نه ده شوی، د کیسې په شکل یې پریزنټیشن نه ده شوی. یو ډاکومنټري شکل سره ډاکټر صاحب مخکې دی په دې شکل شوی ده، خو د کیسې په شکل سره نه ده شوی، سره کوم چې هنري کیسه ده. مننه همدومره، خو کیسه په خپله ښه کیسه ده، لکه د کیسې دا کوم شکل چې ده په څه شي چې لیکل شوی دا مضمون یې ښه ده. مننه. سلامت صاحب اجازه ده؟ ما خو چون کې په وطن کې دومره وخت مینه ده تیر کړی او دغه کیسو سره نابلده یم، نو زه خو مطلب ما ته داسې اوس تر اخره پورې داسې کیسه غوندې معلومېدل راته، خو بېرته ما خبره ده چې ډاکټر صاحب او حیات صاحب تبصره پرې وکړله، هغه وخت کې هلته کې تیر کړی ده. یو شی چې زه ډېر زیات یو شی مخالف یم، هغه به مزید صاحب نه بلکې لټولو نه به یو پښتنه ده، په دې کیسه کې ځینې مکالمې چې دي هغه د پښتو په ځای
په دری کې ویل شوی ولې دلته لدی چې د معلومی مثال مش دلته دا ښکارا اوس دغه کس هغه شامار سي دا هغه پښتون نه ده یعنی دری زبان ده یا ژبون ده او نو زب دیش باندې بیا زیات عموماً مطلب نه می خوشیزی سي اکثر د اردو په ډرامو کې یا هندی په ډرامو کې هم یا نور ډرامو کې هم سیدا کله سي طالب وي نو هغه تل پښتون لباس هم د پښتنو وي او پښتنو باندې مطلب هغه طالب همیشه پښتون وي یا یو ترهګر همیشه پښتون وي د اردو په ډرامو کې ملدلی دي نو دلته به داسې یو تعصب غوندې خو به نه راځي سي موږ دغه کرکټر سي داسې هغه شامار هغه موږ د بلې ژبې پکې هغه کړی ده دلته انټروډیوس کړی ده کې یا پریزنټ کړی یم ده خطرناک شی دی ټول پښتانه ښه دي ټول هزارګان خراب دي ټول هزارګان ښه دي ټول پښتانه احمقان دي ټول ملایان ښه دي ټول کمونستان خراب دي ټول کمونستان ښه دي ټول ملایان چې دي هغه خره دي نه دا د دې چې سره باید احتیاط وکړو هم دا مې ارزو بل څوک زه داسې فکر کوم دغه کیسه اصلا د خاطرې غوندې ده نو جنجال لا ماغه سره ده چې د لیکوال په ذهن کې یو مشخص کرکټر دی بیا نو د هغه سره کومه ژبه ده مغه کټ مټ مغه لیکلې ده د هغه سره د اوسېدو ځای ده مغه کولای دی نو تخیل پکې ډېر کم دی فکشن پکې ډېر کم دی او یو خاطرې غوندې بیان شوی ده نو بیا طبعا زه ګمان نه کوم چې لیکوال دې له دې نظره هغه دری ژبه یې کړی وي سي منفي کرکټر دی نو دری وایي بلکې ده کوشش کړی سي رښتیا ته یې نږدې کړي او هغه رښتیا کې نږدېوالی نو دا اصلا له کیسې ایستلې ده بلکې یو خاطرې یې بدله کړې ده یا په یو ډاکومنټري بدله کړې نو دومره مننه مننه سلمان صاحب زه فکر کوم چې لیکوال خپل تر اخره پورې تلاش خپل کړی ده دلته بعضې نور مسایل هم په نظر کې نیولي دي یا امنیتي یا بل زه فکر کوم داسې دا قصه غوندې ده ولې دا لکه د سترګو لیدله یو حالات د تاریخي حالات ده که دا لیکوال اوس هغه بیا د بعضې نیوکې لولي هغه دا اوري لږ تلاش وکړي هنري باڼه پې باندې هغه خوا ته لږ زره کار وکړي بده به نه وي خو زه فکر کوم تر هر څه د مخه یو تاریخي انځور وړاندې کول هغه په داسې شرایط کې چې تقریبا یو جنګي شرایط د افغانستان یو ډاکومنټري وړاندې کول یا مستند دا لږ زره کوي سخت هم ده په دې چې موږ تاسو په حالاتو باندې پوهېږو خو په هر حال باندې تلاش صاحب خپل خپل کوشش کړی ده له هر نگاه نه زه د هغه په زړه باندې پوهېږم په دې چې یو نیم وخت نظامي کې وم نو په هر حال باندې زه ورته ډېر خوشحاله یم خوشبینه یم دا وړې وړې خبرې چې دي هغه انشاءالله سمېږي خو دا یو مستند وړاندې کول دا اسانه خبره نه ده نو همدومره شنواره صاحب اجازه دي دا د استاد شپون دی خدای وبخښي دی یو ډېره جالبه خبره مې را په یاد شوه دی وایي چیرته سي تاریخ ختمیږي جرنالیزم ختمیږي هنر او ادب له هماغه ځایه شروع کیږي که موږ داسې څه لیکو چې کټ مټ دغه یو واقعیت وي حتی لکه مثلا په دې کیسه کې کرکټر پکې مشخص معلوم دی چې پلانی سړی دی نو دا هنر نه دی دا وبخښئ دا هنري لیکنه نه ده دا مثلا موږ مستند نوم ورکولی شو د رپورټ نوم ورکولی شو هر شی چې بولي خاطره یې بولي هنر دا دی هنري لیکنه دا ده چې دغه کرکټرونه چې دي دا ته تصوراتي کې
داسې کیسې مشخص یو کس ته دغنی متوجه نه وي، حتی کولی شي یو خواته یې واړی بل خواته یې واړی. مثلا په دې کې اوس د معاون صاحب په ځای که فرض کړه یوازې دا د نوم طرحه ده، که مثلا یو امیر صاحب یاد کړي نو ممکن یو امیر واوسي یو څوک وي که نه، هغه ظالم هم کیدای شي، هغه شاید له یو چا سره داسې زیاتی هم وکړي. نو دا خیالي کیسه شوه. او که ته مشخص یو سړی یادې حتی بیا نو یوازې دا پاتې کیږي چې نوم پرې کیږدې، نو زه ګمان کوم دا بیا فکشن نه شو بیا بل شی نه. او هغه نو طبعا هره لیکنه خپل تخنیکونه لري که نه، لکه اوس موږ خو دلته کیسې خبرې کوو، که لیکوال وایي چې زه دا کیسه لنډه کیسه وړاندې کوم نو موږ به طبعا له هغه نظره ورته ګورو چې لنډه کیسه څنګه وي او څه مشخصات لري، خو که ووایي چې دا خاطره ده یا رښتیا کیسه ده هغه بیا بېله موضوع ده، نو په هغې بیا له بله انګله باید بحث وشي. مننه. زه فکر کوم نور څوک ته نه وایي. زما د نظره دا قصه زه چې پوهېږم د کیسې پایس را اخیستې ده، او دلته زموږ انتباع دا د دری خبره او دا د معاون خبره زموږ احتیاط دی که نه. معاون نو ډېر معاون کیدای شي، هغه معاون چې تاسې دلته معاون خپله ستونزه نه ده په دې قصه کې که نه. په دې کیسه کې دا کیسه اول څراخم یو کیسه ده زما د نظره دا کیسه زه فکر کړم د یو هنري کیسې او د یو مستند راپور ورته یو کیسه د دې ترمنځ یو چای داسې یو چای دی. اول خو زه راځم دې ته دا مستند وي هم وي یو ډول په کیسه کې مهم چای دا ده چې ستا باید باور هم پرې شي. دا عین هماغه د ملا کیسه شوه چې هغه ملا د ملا او د هغه مقتدي عینکي کاکا کنه شیشه یي کاکا ترمنځ رابطه هغه رابطه باید رښتینی. دلته یو ډول دلته معاون چې دی صحیح ده، مګر دلته وروسته کې د دوی د رابطې خبره جوړېږي. معاون یو سړی دی چې تا ورته یو دم پیسې درکولی شي او یو دم تا د دې وطن نه هغه کولی شي. ته بیا دا ډېره تولیدونکي نه ده چې ته دومره لوی تعقید او د دومره لوی مافیا لاته په اصطلاح ښامار د موجودیت سره سره ته د ده په هغه نو که ته هر څه ممکن دي دغه ډېره هغه خبره په دې کیسې کې دغه منطق او دغه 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 رابطه کمزورې ده. دا رابطه منطقي ده، دغه منې ډېر باید فوکس وشي. بل دا سړی زه نه پوهېږم دا معاون د ده کور ته مسلح خلک راولېږي، یعنې دا مسلح خلک ولې ورته راولېږي؟ چې ته چې هره په کیسه کې هر څوک ابتدایي یو منطق باید ولري، یو دلیل باید ولري. دا په هغه وخت کې کېده چې دای په دې هغه نه وای تللی، او بل دا سړی ملګری هم دی، زه جالبه دا ده. نو دا که داسې دا کیسه داسې تقابل کې راغلی وای چې دا په خپله هم یو مافیا وای او دا کمزوری شوی وای ډېر عالي راغلی وای. اما قصه د موضوع د مخې د ورځې موضوع د افغانستان دا د مافیا نه د نننی افغانستان یوه څه ورته د بحران او د بې ثباتۍ او د جګړې د هر شي یوه غوښنه برخه د مافیا د مافیا وجود په افغانستان کې. او ده موږ ته غوښتی کوشش یې کړی دی چې د کیسې په شکل باندې مخې ته کېږي. په دې حساب باندې زه دا تاسو ټولو سره موافق یم چې په زړه پورې موضوع انتخاب کړی. کیسه یې زما خپل نظر هغه شروع یې د دوه نورو کیسو نه دا ما ته ښه شروع وه او ښه په مخکې ته. دلته یو بل انتخاب یې کړی دا د روایت هغه دوه نورو کیسو نه دا زما مقصد دا روایت بڼه هغه کمزوری زه نه وایم، خو ما ته دغه بڼه چې په دغه شکل دی راغلی
یعنی زه په دې باور لرم چې دای ورو ورو د کیسې د هغه سره نوي فورمونه انتخابوي نوي لارې او زه هیله لرم چې همداسې په مخکې لاړ شي. نو دا خو حمزه صاحب څه نه وایي؟ یو وړوکی عرض زه لرم په اجازې. د دغه کیسې دغه ته ما اوس پام شو. ګوره د دې کیسه په پیل کې درایمګړی راوی راته بیانوي که نه، بیا دا ځي له دغه سړي سره کښېني، بیا دی ورته کمزوری ښکاري، بیا دی ورته کیسه کوي، بیا نو اولګړي ته راځي خبره. ما په نظر که لیکوال دغه اول کرکټر سیده داسې د کیسې ته د داخلېدو دپاره یې تخلیق کړی دی، نو د دې په ځای چې دغه دومره یو خو به کیسه ورسره لنډه شي، یوه بله لار داسې پیدا کړي چې مستقیما دغه راوي سي د خپله کیسه شروع کړي. زه ګمان کوم دا به یو ښه دغه کیسه ورسره لنډه شي او هم بله د جنجاله سړی خلاص شي. دغه یو کرکټر سیده دا هسې بې معنا ناست دی که نه، دی راځي او هغه ته وایي چې ولې کمزوری شوی یو دا کیسې دا د څنګه څنګه چې دا کرکټر مخکې ځي، فرض که سړی راغی راته کښېناست کیسه یې راته شروع کړه او خلاص، بیا په دې منځ کې وایي چې زه ما سره دا وشو ځکه کمزوری شوی یم یا مریض شوی یم یا داسې هر شی سي. خو دغه اول سر یې باید یو څه را لنډ کړي، نو نه پوهېږم د لیکوال خپله خوښه البته. مننه. نو څوک څه وایي نور؟ خو زه فکر کوم چې دا خپله لیکوال که څه وایي ووایي. مننه د دوستانو د نیوکو لارښوونه نه خوشحاله شوم. ما خو په مخکې غونډو کې مارچ کړی و چې موږ هغه پروفیشنل یا مسلکي لیکوالان نه یو او نه هم په دې برخه کې زده کړې کړي دي، نو حتمی به زموږ لیکنې د نیمګړتیاو او د خالیګاوو نه ډکې وي او ورو ورو به کوشش وکړو چې دا مشکلات دغه حل کړو. زما په نظر باندې هر لیکوال دا حق لري چې که یو مضمون لیکي، که قصه لیکي، که لکه د ډاکټر صاحب خبره یو کارتوني فلم جوړوي، هغه به د یو شي نه الهام اخلي، د یو تصویر نه یا د یوې حادثې نه، د یو شي نه. زما ټولې قصې چې دي که ما پخوا لیکلي دي او که اوس یې لیکمه که وروسته د دې لیکمه، نو زه یوه حادثه چې تېره شوي او په واقعیت هغه حادثه تېره شوي د حادثې نه قصه جوړومه. کېدای شي په دغې قصې کې دا کوم کرکټرونه چې وو دا کرکټرونه یو د دې کرکټرونو نه دا قصه کړي یا داسې مشخصه موضوع یاده کړي چې ما سره معاون صاحب داسې وکړه. ولې زما په نظر باندې کیسې ته داخلېدل داسې مستقیم موږ نشو کولی چې بدون د دې چې موږ په زینې کې پورته شو د کړکۍ د لارې نه اتاق ته داخل شو. د تڼي صاحب نیوکه زه په ځای بولم، ولې که چیرې زه دغه اشرف د دې کیسې نه لرې کوم نو د حاجي رحمت به دا خپله قصه چاته کوي، چاته به وایي؟ دا یوه موضوع. زما مطلب دا دی چې ما ته لارښوونه وکړي دوی چې د اشرف په ځای باندې زه په دې قصې کې څوک راوړم او یا دا حاجي رحمت دا خپله قصه چاته وکړي، دا خپل د مریضۍ او د دې خپل دا ظلم چې ورسره د معاون لخوا یا د هر چا لخوا نه چې شوی دی دا قصه باید چاته وکړي. بیا هم ډېره مننه کوم دغه شیانو ته زه متوجه شوم، زه به بیا هم په دې قصې باندې کار وکړم او د کومې لارښوونې چې ملګرو وکړلې دا به په نظر کې ونیسم. مننه. دا یو توضیح و چې ما ورکړل. زه صرف یو خبره یو عرض کول غواړم. احمد صاحب ډېر ښایسته لیکل کوئ، ډېر ښکلي لیکل کوئ او ډېر مناسب لیکل کوئ. صرف نوم ورته د دې په ځای چې د الف نوم ورته واخلئ د بی نوم ورته واخلئ ورته دا دا دی. ډاکومنټري ډېر لوی صنف دی، ډاکومنټري هر څوک نه شي کولی.
ډاکومنټري مستند شان جوړول تاریخ ویژوالایز کول دي، تاریخ ته سترګې ورکول دي، د تاریخ انځورګري ده. دا هر څوک نشي کولی، او تاسو تاریخ ډېر ښکلی انځور کړی دی. نو زمونږ صرف او صرف عرض ده، او زما عرض ده، او زه باور لرم د ټولو ملګرو همدا عرض و چې دا شی چې کوم نوم ورته دوی ورکړی دی، د دې په ځای دا بهترینه ډاکومنټري ده، ډېره ښایسته ډاکومنټري ده. په ډاکومنټري کې بیا ته کولی شي چې په دري غږېږي دري وغږېږي، که په پښتو غږېږي پښتو غږېږي، ځکه چې دا هغو کار دی که نه. لکه ډاکومنټري نه شي کولی چې د احمد په ځای باندې محمود وکاري، ډاکومنټري به د احمد خبره د احمد دخلې نه کوي، د محمود خبره به د محمود دخلې نه کوي. ډېره ښایسته م لیکلې ده، ډېره ښکلې م لیکلې ده، او خدای ته وګورئ چې دا لیکنې مه پرېږدوئ. دا به زمونږ سره هم زیاتی او د پښتو سره هم زیاتی چې پرېږدوئ. صحیح شوه، مننه ډېره زیات. صاحب مننه. زه یو اخري خبره کوم، هر هغه هنري اثر چې ته د هنر په وړاندې چې هغې کې د سړی معلوم که داسې ښکاره که نه، ګوره دا اوس ډاکټر صاحب وایي وایي چې کله چې د مستند نوم په کېښوده، هغه به د هنري نه هم ښیي، خو هغه به نه یي، هنر به نه یي. هنر سره باید تخیل یي، دا حتمي نه ده. که معاون هغه کې اوس هغه یو کیسه لري فرضاً د نجیب محفوظ که نه، ما نه اوس نوم هېر دی، دا سادات ترسیموي، نو دې ماوین باندې ما تقریبا دوه کیسې لیکلي. یو وخت مې په یادېږي باور وکړه، ما دا قصه وویله، قصه نومېږي اوس یې ما نه نوم یېر شو، قصه انګلیسي باندې ما ډاکټر صاحب ته او د دوه درې دوستانو سره شریکه کړې م ده، دوی اورېدلې م ده. نو شل کاله مخکې هلته دا معاون نه و، شمال هغه و څه ورته وزیر اعلی ورته امپراتوري هر شی چې ورته کیسه چې ما وویله نه ده، یو چکر یو دم ټول خلک پوه شو چې دا معاون دی، خو دا یو حق شو د هغوی. اما که ته اوس خپله دا اعتراف کړې چې دا سړی دی، دلته دا قصه هغه کړه، اوس دلته دې ټولو سره داسې یو هغه ورکړه، مستند شاید. مستند بهیي، مستند هم همدومره که ښه ولیکل شي همدومره په زړونو کېني، پوه شوې؟ ما خو درته وویل چې دا که هنر په کې نه و، دا معلومات مونږ دپاره نه یو، خو کیسه یو بل شی، کیسه کې باید تخیل وي، کیسه کې باید خیال وي، تصویرونه وي، انځورونه وي. نو دغه زما عرض و په دې کې. ښه، اوس دا بحث راټولونو، نو دوستان څه غواړي چې ادامه ورکړو او که خوره یې کړو، څه وایي سلیم خانه؟ که څه نه وي سوله مل صاحب کوي، خو هېڅ مسله نشته، ځکه چې ډېره نامناسبه ده چې کوم ملګری غواړي یو څه شی شریک کړي او که وخت لرو نو ولې ورته نه کینو. خو که نه وي نو بند به یې کړو، خلاص به یې کړو، پای ته به ورسوو. زه فکر کوم چې دوستان هغه څوک چې نوره غونډه خلاصه که پای ته ورسوو، څوک چې هغه کولی شي چې لاړ شي، او که څوک پاتې کېږي څو خبرې کوي هغه دې وکړي، ختمه خبره ده. ما خو زه داسې فکر کوم، څوک چې غونډه ختمه ده، مثال لاس به ووایي چې غونډه ختمه ده، او څوک چې پاتې کېږي څو خبرې کوي هغه دوی کار ده. او چې بیا وس دا د شیر شیر خو به زه اجازه لرم چیزی ووایم که نه، دا خو کیسه نه ده، دا د خپلو خلکو نه یوه ګیله ده، نه هغه نه کومه زه، دا بل به یو فلسفي بحث دی بیا، ما یو فلسفي بحث، مطلق فلسفي بحث. خو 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 به د چا مرګ خو ګران دی، او د دې خاطرې زه تاسو ته وړاندې کوم چې لږم پرې سرونه خو کومه د ژوند ازمیخت اسمان څکی دوا د خیر او شر برجلی، اسمان څکی دوا د خیر او شر برجلی، اسمان څکی دوا د خیر او شر برجلی، د ژوندون د کور لغالی برتللی،
زه ټول د جون کیسه کوم دلته د لکه د جون د مقصد څه شری زه په کوم از میخ کې ورزیدلې اسمان څه کی دوه د خیر او شر برجلی د ژوندون د کور لغالی برت للی په دې منس کې د ازمیخت په اومو پړو په دې منس کې د ازمیخت په اومو پړو ټول ازمیختونه چې د اومه پړی دی او ژوند د ژوند ارتقا د ازمیخت نه ده په دې منس کې د ازمیخت په اومو پړو د انسان د ارادو ظلمو زنګلی تر څو پورې چې اراده نی ازمیخت نه وړاندې کیږي په دې منس کې د ازمیخت په اومو پړو د انسان د ارادو ظلمو زنګلی د محال د منګوټی د غړی شګي د محال د منګوټی د غړی شګي د ساعت حساب د وخت حساب هم همیشه په خانه په بوتلو باندې ځوړند بوتلونو او ځوړند منګوټو باندې کیده د محال او د محال د منګوټی د غړی شګي د اجل د پرښتو ګوتو شمیرلې ځکه چې ټول وخت چې دی د هر ازمیخ هغه ته یو اجل ټاکل شوی دی د ازمیخ په تر دې وخت پورې دا غین وروسته د ازمیخ نشي کېدلی د محال د منګوټی د غړی شګي د اجل د پرښتو ګوتو شمیرلې د حالاتو لالهاندو ماشومانو د حالاتو لالهاندو ماشومانو ماشومان همیشه لالهاندی او حالات هم لالهاندی د حالاتو لالهاندو ماشومانو د تاریخ د ارتقا څنګه چندلی د حالاتو لالهاندو ماشومانو د تاریخ د ارتقا څنګه چندلی د باور د لارو د خپو تناکي د باور د لارو د خپو تناکي د شکونو د ازغنو لارو پلي هر باور چې دغه چیلنج کیږي په یو شک باندې د باور د لارو د خپو تناکي او د باور په لار ته کوم ډیر آسان نه دي تناکي کیش په د باور د لارو د خپو تناکي د شکونو د ازغنو لارو پلي د هوس لوګي او ويرو بلار بمياندو حاملې ته موږ بلار به یوزنیم خو تاسو ته څه وي د هوس لوګي او ويرو بلار بمياندو د التیاو بلاګانی زیګولي او مخولي او مخولي ارزوګانی نیمه لوسي و مخولی ارزوگان نیمی لوتی نه پا کوری ساری دلی نه وطلی دلنده ورکلی دلاسو ملغلری دلنده ورکلی دلاسو ملغلری چا خرلی چا لخاورو طولولی ده غرزنگ لحروک ماتو قرار ستلی غرزنگ دلتا زی داینامیزم تویم د خوزیدو د حرکت د غرزنګ له حکوماتو قرار ستړي هر سکون د خوزیدو پاپې نیولې تور مخام دل مر د لوی چراغ لاندې شپې د ستورو ملغلرو رڼولې د تزاد د جنگیالو د چلو څوکي د ټولې تقافل سوم دال چې تزاد یو بسره جنگي د تزاد د جنگیالو د چلو څوکو د ژوندون د ارتقا مران دی غړلی او د عقل د کتاب نیمګړي پانی او د عقل د کتاب نیمګړي پانی د حیرت مجهول ټکو د کولی او د عقل د کتاب نیمګړي پانی د عقل انتها حیرت دی بل چې ششته دی نه ځکه چې انسان په ټولو خبرو نه پوهېږي لږ تر لږه په دې پړاو کې نه پوهېږي که پنځه زره کال وروسته پرې پوه شو زه څه نشم ویلی د ژوندون د ارتقا ښه او د عقل د کتاب نیمګړې پاڼې د حیرت مجهولو ټکو ډکولې نو آسمان څه کې دوه د خیر او شر برجلی
د ازمیخ د کور لغالي برت للی چې پدې کې خپلواکۍ انسان ته ویل خدای انسان ته ونه ویل فطرت ورته ونه ویل طبیعت ورته ونه ویل خپلواکۍ خپلواکۍ زده دیو دیو لوی میډیم په توګه باندې ګڼم خپلواکۍ زده د یو یو ژوندۍ اچھا په د یو ژوندۍ ارزښت په توګه ګڼم چې پدې کې خپلواکۍ انسان ته ویل زادی چې په کومه مخه ځغلی په دومره امتحانونو کې وګرځاو هغې نه وروسته ورته ویل چې په دې کې خپلواکۍ انسان ته وویل زه آزاد یې چې په کومه مخه ځغلی مننه ډېره راشا گورا دی آشنا مهربانی خپل زړګیا ګلې مکول نورو سبق تکړه لدی خپل نادانی که چه دی غم سیلاب ته پراخ شي لکه بهر افرین دی شه دی قهرمانی که ګورلی خدای ویره کوا دی بل چا مکړه جوان به تیر شي په خندا په آسانی خدایا ستا دنیا به څومره ګلالی وای که په کې د محبت وای پریمانی یا پرې څه کړو چې هر سهار اختر وي چې موږ کوچ وکړو له دې دنیا فانی په خوږه پښتو مې ولیکئ پر قبر نور له دې جهانه تللی ارمانی ډېر خوندور خو دا دومره یې غمجن کومه که نه سید صاحب دا یو بل واورئ ډاکټر صاحب اجازه زرزل صاحب زرزل مهرباني دغه مخکې سمې ووایي دا مې ډېر پخوا لیکله بیخي داسې قسم ماشوم غوندې وم ایمل پسرلي ته چې دا خبره وکړم بیا راپورې خاندي وایي ته خو بیخي ماشوم پیدا شوی نه یم دغسې لوی پیدا شوی بل غزل دی وایي داسې زړه رانه ظالم په یو نظر وړي لکه باد چې له بېوسو زورور وړي ډېر ښه ما لیکلي توري ځکه شفق رنګ دي دغه هر یو رانه یوه ټوټه ځیګر وړي خو ډېر څه رانه وړي دي حالاتو جبر دا کړي چې له ګوتو مې هنر وړي میلونه جوړوم پر ساحل ناست یم د لونګو جوړ ځونډي مې سمندر وړي په سینه کې درد پالل اسانه نه دي دا له سترګو نه خوبونه هم اکثر وړي دا تیاری په نور کله رڼا کېږي شمع هسې د سرو اور لمبې سر وړي او ډېر خوشحاله شو چې خبرې مې سره وکړلې او سره ومیلدل او د دستي لپاره ټول ته خدای په امان روغ جوړ ښاد ودان اوسئ تر بلې غونډې مننه مننه ډېره مننه مخم خس مخم خس.